اوس معصوم قابل خیل صاحب ته خواسته چې د سټیج ته راشي او ورپسې د طاهر داور صاحب د تیار اوسي. معصوم قابل خیل صاحب. السلام علیکم. سر صاحب اجازه یو ورکوم د شعر چې وګیم بیمار یم یوسه راکا وګیم بیمار یم یوسه راکا ستونې مې تریخ شوی دی اوبه راکا مړ دې شم نشه دې شم ساقي خو بس مړ دې شم نشه دې شم ساقي خو بس غم مې بلا زیات یو پیاله راکا غزل چې مالا اوبه د زهرو راکې کمسا وباسئ مالا اوبه د زهرو راکې کمسا وباسئ ملګرو تنګ یم له دنیا مې جنازه وباسئ مالا اوبه د زهرو راکې کمسا وباسئ ملګرو تنګ یم له دنیا مې جنازه وباسئ او دومره مشکل دی له خپل یاره بېلېدل ملګرو دومره مشکل دی له خپل یاره بېلېدل ملګرو لکه له سترګو له راوګري چې لشه وباسئ مننه دومره مشکل دی له خپل یاره بېلېدل ملګرو لکه له سترګې د لوګري چې لشه وباسئ او له سره تېر شه له کړۍ کړۍ زنجیر جوړ کا صدیق صاحب له سره تېر شه له کړۍ کړۍ زنجیر جوړ کا اسانه نه ده چې تیارو پسې ډیوه وباسئ مننه له سره تېر شه له کړۍ کړۍ زنجیر جوړ کا اسانه نه ده چې تیارو پسې ډیوه وباسئ او د پښتونخوا د خوار ولس د مرګ اوزار یې پرېښول د پښتونخوا د خوار ولس د مرګ اوزار یې پرېښول هغه چې درومي د مرض یې ورسره وباسئ مننه د پښتنو د خوار ولس د مرګ اوزار یې پرېښول هغه چې درومي د مرض یې ورسره وباسئ شیخي معاف چې شیخه شراب دی او جانان دی او باران وریږي شیخه شراب دی او جانان دی او باران وریږي شپه د کړه تیره اوستوبې په مصاله وباسئ مننه جی شیخه شراب دی او جانان دی او باران وریږي شپه د کړه تیره اوستوبې په مصاله وباسئ او کالیوانۍ ټوله شپه له جام خوله پورته نه کړه کالیوانۍ ټوله شپه له جام خوله پورته نه کړه اذان به وشي چې معصوم له میکده وباسئ مننه جی معصوم صاحب ډېره مننه.